أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نن د رمضان المبارک اول روزه ده، او د رمضان او د قران په خپل منځ کې لوی نسبت ده. دا هر مسلمان ته علم ده. په کورونو کې تلاوتونه زیات شي چې کله رمضان راشي، په مسجدونو کې هم تلاوتونه سیوا شي کله چې رمضان شروع شي، په تراوو کې د قرآن کریم ختم کیږي. دارنګه د ملک په مختلفو علاقو کې د قرآن تفسیر دوری کیږي، یعنی اول نه اخره پورې ټول قرآن په ترجمه او تفسیر سره ویلې کیږي. او روزانه شپږ ګڼټې، اته ګڼټې، لس ګڼټې سبق کی. خلاصه د خبرې دا ده چې رمضان دا د قرآن میاشت ده. امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه باره کې راځي چې کله به د رمضان میاشت رااله نو ټول کتابونه به سیټ تکړل او فرمایل به چې هذا شهر القرآن، دا رمضان دا د قرآن میاشت ده. او صرف قرآن راولې، نور کتابونه کناره تک. نو موږ هم اراده لرو چې د قرآن کریم ترجمه وکړو، تفسیر نه، ځکه چې تفسیر چې کوو نو بیا خو ټیم ډیر پکار ده. هغې دپاره ملګری ستړي کیږي، نو ترجمه چې کیږي په هغې کې به په بعضې خبرو باندې تاسو سر ښه خلاصیږي، آسان آسان آیتونه یې ترجمه سره واضح شي. خو بعضې آیتونه ډېر مشکل، هغه تشریح غواړي، او تشریحاتو ته چې موږ ځو نو بیا یو خو آخر ته رسول دا ډېر ګرانیږي، بل دا چې ملګري ستړي کېږي، زمونږ په کېناستو ډېر عادت هم نه دي. نو موږ به یو خبره ذهن کې ساتو چې ګوره تراو کې چې موږ ودرېږو، بیګا حافظ صاحب سوه سپاره وویله، په دې سوه سپارې کې موږ په څومره سبق مطلب باندې ورسېدو، چا چې قرآن په ترجمې نه دی ویلی پیس باندې نه. لیکن موږ بیا هم ولاړو شوق او ذوق سره، ځکه چې قرآن صرف اورېدل هم څه شی دي، اجر او ثواب لري. صحیح دی. دغه شان کې اوس موږ ترجمه شروع کوو، صرف ترجمه به وي، تفسیر به پکې نه وي. نو په ډېرو خبرو به انشاءالله موږ ترجمې سره پوهېږو، څه خبرو به نه هم پوهېږو، هغه به تشریح طلب وي، هغې تشریح طرف ته به موږ نه ځو. او نیت به زمونږ دایي چې بس قرآن کریم هغه چې څومره مونږ واورېدلو هغه د اجر او د ثواب نه او د هدایت نه او د رحمت نه خالی نه وي. په دې کې هدایت دی، په دې کې رحمت دی، په دې کې اجر دی، او په دې کې ثواب دی. مخکې کالم مونږ درس کړو، نو تفسیر سره هم کړو، مفتی صاحب هم را سره وو، نو تشریح به زیاته کېدله، ملګری به هغې ته ماشاءالله ناست و شوق ذوق سره. لیکن دې کار یې چونکې یو خو مونږ شروع په ټیم باندې نه ده کړي، او بل دا چې زه یوازې یم، نو دا بیانولم زور غواړي. د دې وجه نه صرف لفظي ترجمه د قرآن کریم به کوو. الله رب العزت دې موږ ته دا لوی سفر اراده خمداده چې دا ټول قرآن کریم
اختتام طور سو چھ اخو پ تراو کی زمون گ ختمی نو دیکھو ان شاء اللہ ترجمہ ختم ور سرئی بیا تلوی سفر دے اللہ مون تا آسان کی مدے شروع نمخ کی او دعا کو چھ اللہ رب العزت آسانی پیدا کی او زمون دا عمل پخپل دربار کی قابل و قبول و منظور و برزائی اللہ دے قرآن کریم زمونگ دا گناہنو دا معافی سبب گرزائی او اللہ رب العزت دے دا مونگ دا پارا سفارشی گرزائی او اللہ رب العزت دے مونگ تا پا دے قرآن باندے عملم توفیق نصیب کی او سچ مونگ اوس شروع کو وایو اوم اللہ دے پاگے باندے مونگ تا عمل توفیق نصیب کی او قرآن دے مونگ دا پارا ہدایت او رحمت او رانا گرزائی و اللہ رب العزت دا قرآن زمون سفارشی و برزن گوری جی قرآن دا اعوذ باللہ پناہ غارم پا اللہ سرا من الشیطان الرجیم دا شیطان رٹلی شوینا دا شیطان مردودنا بسم اللہ شروع کوم پنم دا اللہ الرحمن چی عام مہربان دے الرحیم خاص مہربان دے الحمدللہ ٹول صفتنا دا خدا یہی خاص اللہ لردی رب العالمین چی اغا پالون کے دا ٹول مخلوقات دے الرحمن عام مہربان دے الرحیم خاص مہربان دے مالک یوم الدین واقدار دے دورز د بدلے مالک دے اختیار مند دے دورز د قیامت ایاک نعبد من خاص تا عبادت کو و ایاک نستعین او من خاص تا نا مدد غواڑو اهدنا الصراط المستقیم و خی منتا سیدلار کلک کا او مضبوط کا منگا پو سیدلار صراط الذین لار داغ کسانو انعمت علیہم چتا انعام کڑے دے پاغوی باندے غیر المغضوب علیہم ندیغ کسان چی غضب کڑے شوے دے پاغوی باندے وللضالین او ندی گمراہان دا نعمت والا سوک دی چی نا غضب والا دی او نا گمراہان دی مدا صفت موزه شولو انعام تعالیهم د پارا پاز نور ترجمه کړی دا هغه معنا دا سیدا غیر المغضوب علیهم نلار داغه کسانو چې غضب کړي شوی دی پاغوی باندې وللضالین او نلار د گمراهانو نصرات مضاف محذوف آمین یا الله زموږ دعا قبول کړه بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنم دا اللہ چی عام مہربان دے او خاص مہربان دے الف لام میم اللہ دا دی حروف و پا مقصد و پا مانا خپوئی گی دا دی علم چاہتا دی صرف اللہ دا ذالک الکتاب دا عظیم و شان کتاب دے لا ریب فی ہے اس شک نشت پدے کے ہدل للمتقین ہدایت دے دا پار دا متقیانو الذین دا متقیان اغا کسان دی یؤمنونا چی ایمان ساتی بالغیب پا غیب باندے پنلی دو سرا ویقیمون الصلاة او پابندی کئی دا منز ومما او باز دا غمالنا رزقناهم چمون ورکڑے دی دوی تا ينفقون دوی خرچ کئی پلار دا اللہ کے پتری کے دا پیغمبر علیہ السلام والذین وغا کسان یؤمنون چی اغوی ایمان ساتی دا متقیان اغا کسان دی چی دوی ایمان ساتی پس شی باندے بے ما پا غص باندے انزل الیکا چی نازل کری شوی دی تا طرف تا خطاب نبی علیہ السلام تا وما پا غصبان دی انزل من قبل کا چنازل کڑی شوی دی مخکستانا
وبال آخرت او پور زید آخرت باندی هم یوقنون دو یقین ساتی چه قیامت بخام خارازی او هر انسان با دوباره جنده کیگی او د خپل عمل بدل بورتا ملاوی اولائک اللہ فرمائی دغا خلق دی علی هدم من ربهم پا هدایت دی دخپل رب دا طرفنا و اولائک او دغا خلق هم المفلحون دوی دی کامیاب پورا کامیابی والا مدک خلق دی نو ناکامہ سوک دی پورا ناکامہ مخ کے بیانی ان الذین کفروا یقینا هغا کسان چی اغی کفر کڑے دے سوا ان علیہم برابر خبر د پدوی باندے انذرتهم کت یرے دوی لرا ام لم تنذرهم یا نیرے دوی لرا انذرتهم یرا ور کول ستا دوی لرا ام لم تنذرهم یا یرا نور کول ستا دوی لرا دا برابر دی لا یؤمنون دوی ایمان نراوڑی ختم الله الله مہر لگول دے علی قلوبہم ددوی پزڑن باندے وعلی سمعہم او ددوی پغن باندے اللہ دے داس بد حال لمن گو ساتھ وعلی ابصارہم غشاوا او ددوی پستر گو باندے پر دی دی ولہم عذاب عظیم او دوی د پارا لوی عذاب دے ومن الناس او باز د خلقنا من یقول اغا سوک دی چوائی صرف پا جب باندے آمن نامن ایمان را اڑے دے باللہ پا اللہ باندے و بالیوم الاخر یا پور زید آخرت باندے وما هم بمؤمنین او ندی دوی ایمان دار پزڑ سرا یخادعون اللہ دوکا کیدا اللہ سرا نو اللہ سرا خصوص دوکا نشی کو رہے سمانا یعنی دوکا کول غواڑی دا اللہ سرا یا دوکا ور کول غواڑی دا اللہ پیغمبر تا یعنی رسول اللہ مضاف محذوف والذین آمنوا وغا کسانو سرا چی ایمان را اوڑے دے اگو سرم دوکا کول غواڑی یونس قرآن روالا بشو قرآن روالا وما یخدعون او دوی دوکا نکی الا انفسهم مگر دخبلو زانونو سرا وما یشعرون او دوی نپویگی چې دا ټګي او دوکا مونږ د ځان سره کوو فی قلوبهم مرض الله فرمایي د دوی په زړونو کې بیماری ده د شک او د منافقت فزادهم الله مرضا پس زیاته دي کی الله بیماری ده دوی یا زیاته کړلا الله بیماری ده دوی ولهم او دوی د پارا عذاب علیم عذاب دې دردناک بما کانو یکذبون زکا چی دوی همیشه دروغ وای د منافق علامه سره شهدا چی هغه همیشه دروغ وای و اذا قیل لهم او کلا چی ویل شی دوی تا لا تفسدوا فی الارض فساد مکه و پز مکه کې قالو نو دوی وای انما نحن مصلحون یقینا من خو اصلاح کوم کیو الا خبردار انهم یقینا دوی هم المفسدون دوی دی فساد کون کی ولیکن لا یشعرون لیکن دوی شعور نلری و اذا قیل لهم او کلاچی ویلیش دوی تا آمینو ایمان روڑے کما آمن الناسو لکا سرنگ چی ایمان روڑے دن نورو خلقو یعنی صحابه کرامو قالو نو ایدا منافقانو ان اؤمنو آیمو ایمان روڑو کما آمن السفہا لکه سرنگا چی ایمان را وڑے دے بے وقفو الا خبردار انہم یقیناً دوی هم السفہا او دوی دی بے وقفا ولیکن لا یعلمون لیکن دوی نہ پوئیگی و اذا لقوا الذین آمنوا او کلا چی دوی میلاو شی دا کسانو سرا چی ایمان را وڑے دے قالو نوائی دوی دا منافقان آمن نامن ایمان را وڑے دے وَإِذَا خَلَوْا أَوْ كَلَا چِدُوِ لَارْشِ إِلَى شَيَاطِينِهِمْ خَلُوا مَشَرَانُ تَا قَالُونُ وَإِذَا مُنَافِقَانُ وَرْتَا إِنَّا مَا كُمْ يَقِنًا مُنْغَا دَسْتَاسُ سَرَيُو إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ يَقِنًا مُنْخُوْتُو كِي كَوْنْ كِيُو مُسَلْمَانَانُ پُورِ اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ
الله بدتو کو بدل ور کی دوی تا و یمدهم او الله زیاتی دوی لرا فی طغیانهم پسر کشید دوی کی یعمهون دوی حیران و پریشان دی دزړان ددی اولائک الذین اشتروا الضلاله دا هغه کسان دی چې وای غستلا گمراهی خوخه کړلا گمراهی بالهدى په بدله د هدایت کې فما ربحت تجارتهم پس ګټا و نکړه تجارت د دوی یعنی دوی او نکړلا هیڅ ګټا په خپل تجارت کې وما کانو مهتدین او نشو دوی سملار مندون کی مثلهم مثال د دوی کمثل الذی پشان داغ کس دی استوقد نارا چې بلې کړو اور فلما اضاءت پس هر کله چې رڼا شولا ما حوله گیر چا پیر د دینا فلما اضاءت پس هر کله چې رڼا کړلا ما حوله گیر چا پیر د دینا ذهب الله بنورهم بوت للا الله رڼا د دوی وترکهم او دوی پر خودل فی ظلمات پتیارو کې لا یبصرون دوی حسنینی سمن کان دی بکمن گنگیان دی عمیون راند دی فهم لا یرجون پس دوی نو واپس کی گی حق طرف تا او کسیب من السماء یا مثال د دو منافقانو پشان د تیز باران دی چې د بر نئی فیه پدے کے ظلماتن تیاری وی ورعدن او گڑزاری وبرقن او برخنائی یجعلونا کی دی دوی اصابعهم خپل گتی فی آذانهم پخپل غگنو کے من الصواعق دا یرید تندرنا حذر الموت دا یرید مرگنا واللہ محیطم بالکافرین اللہ را گرہن کے دے کافران لرا پا عذاب کے یکاد البرق نزدی دا بریخنا یخطف ابصارهم چی و تختی نظرون دا دوی کلما اضاء لهم مشو فی هر کل چی رناشی دوی تا کلما هر کلا اضاء لهم چی رنا کی دوی تا یولار مشو فی ہے نو دوی روان شی پاغی کی زی پاغی کی و اذا اظلم علیہم او کلا چی تیار کی پا دوی باندے قامون دوی ودریگی ولو شاء الله او کدا اللہ خوخوئے لذهب بسمعهم وابصارهم نو اللہ بختم کڑی وے اللہ بختم کڑے وے اور یدلو طاقت ددوی اولی دلو طاقت ددوی ان اللہ بے شک اللہ رب العزت علی کل شیء قدیر پہ ہر یو شیز باندے قادر دے زور ور دے نو قرآن مثال د اوبو سر ور کڑے سشی سر باران سر اوبو سر لکه سرنگ چې دا اوبو پا گندگی باندې ورشی نو بدبو زیاتیگی اور پا پاک ازمکی او پا باغ چی وریگی سشی زیاتیگی خوشبو دغه شانتی قرآن هم د باران پا شانتی چې پاکیزه زړه باندې ورشی نو نور هم ایمان او د اعمال و خوشبو سوا کی او چې پا گنده باندې ورشی چی وصوری که مخی نبوغز حسدی عقیده خراب ای اعتراض دا پارا ناستی اصلاح پنیت باندې نه یی ناست نو نور هم بې ایمانی څه شي او خباثت څه شي سیوا شي او لکه سرنګ چې دا اوبدی کنا دا اور مړ کئ دغه شانتی دا قران چې کم دی دا د ګناهونو هغه اور چې په زړه کې بل دی هغه څه شي کئ مړ کئ ختمه او لکه سرنګ چې دی اوبو سره خیره صفا کیږي میل کوچل صفا کیږي دغه شانتی د قران په اوبو سره چې کم دی اگر دا زڑو میل کو چھیل او دا گناہونو میل کو چھیل سکی گی صفا کی گی دا گناہونو خیر ہے صفا کی گورے جی یا ایوہ الناس عبدو اے خلقو عبادتو کہے ربکم صرف دخبل رب اللذی اغزاد دے خلقکم چتا سو پیدا کری ہے والذین اوغ کسان پیدا کری من قبلکم چې مخکستا سنو لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو بچ شئ د شرک نه او د دوزخ نه د اور نه الله دې مونږ ټولو تینا بچ کی الذی الله غزاد دې جعل لکم الارض فراشا چې ګرځولې د تاسو د پاره زمکا اواره فرش
वस्समा अव आसमान बिना अन प्रशांदचत वांजलाउरावरई मिनस्समाई दबरना मा अन बारान फअखरजा पस अल्लारा इस्तनी दीबी पदे बारान सरा मिनस्समराते दमे ओ नारिज कल्लकुम खुराकुनस्ता सुदपारा खुराकता सुदपारा फला तजालू पस म जोड़वे लिल्लाहे अल्लाह लरा अंदादन शरीकान व अंतुम तालमून औ तासु खपोए गए व इन कुंतुम औ कचरत ये तासु फीरे बिन पशक के मिम्मा दा किताब ना नजल ना चिमुंग नाजिल कड़े दा आला अब दिना पखपल बंद बांधे फतून रवड़े फतून रवड़े बि सूरत यौ सूरत मिम मिथली ही पशांद दे वधु और गड़े शोहदा अकुम मशरान खपल मददगारान खपल मिंदूनिल्लाहि सिवादा अल्लाह ना इन कुंतुम सादिकीन कहे तासु रिश्तिनी चिदा कुरान दा अल्लाह किताब न दे या कहे तासु रिश्तिनी चिदा जमुग मददगारान दी फइन लम तफअलू कचरतौ नकड़ु तासु दा कार वलन तफअलू औ हरगिज नशे कवले فاتقوا النار التي نورق دا غورنا وقودها الناس والحجارة چه خشاك دا غي خلق او کاني دي دنیا اور پسشي بلیگی پلرگو باندی بلیگی او دا آخرت اور دا دوزخ اور اغا با پسشي بلیگی یو پا انسانانو باندی اور یو پا گٹو باندی یعنی دا اغی خشاك او لرگی چی دی اغا سشي دی انسانان اور کاني دي اللہ دی من دا خپل عذاب نو ساتی اعدت للکافرین تیار کڑے شوے دے کافرانو دا پارا اے مسلمانا دوزخ تا دا پارا ندے تیار شوے دا دے وجنا زان اسا تا دا دوزخنا اسی نچی پردی زی تلاڑ شے سشے ستازے ندے دوزخ دا ستازے ندے خو گناہونو نزان ساتا کنا حرامو نزانو ساتا اسی نچی پردی کور باندے وردن نشے پردی زی باندے ورشے اعدت للکافرین دا دوزخ تیار کڑے شوے چا دا پارا کافرانو دا پارا گناہونا مکوا اسینا چیا غزے تو ورشے چیا غزے کافر دا پارا جوڑ شوے تا دا پارا ندی جوڑ شوے پردی زی تب ورشے نستاخ پل زی چی دے اغا سشے دے سشے دے اللہ دی ممتول ورطبوزی نو آگے دا پارا اعمالو کا چی خپل زی تسی دلاش نو دا مسلمان خپل زید جنت تے کا گناہگاری گناہونے ڈیر کڑی وی دوزخ کے بصفاشی یا با جنت تا آخر زی خپل زید تا باخر زی صحیح شورا خو اعمال دا سی ہوکا چی اولا خپل زید تا لار شن چی پا دے آپریشن تیٹر باندے ورتاو نشن نشوی پا خبری باندے کن دی زینا پاک لار شن صفا ستر لار شن د گناهونو بیماری ځان سره موړه چې بیا دوزخ کې دستا څه کیږي علاج کیږي هغې نه بعد بیا درته وایي چې زه اوس خپل کور ته ځه جنت ته ځه داسې مه کوه بلکې شروع نه څه وکړه ځان د گناهونو نه وساته ګورئ جی وبشر الذین آمنوا او زیری ورکه هغه کسانو ته چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات وعملوا نیکڑی خیستا پتریکی دا نبی علیہ السلام ان لهم چی یقینن دوی دا پارا جنات جنت ندی تجری من تحت حل انہار چی بئی گی لاندے دا محلات دا غینا ولی لاندے دا ونو دا غینا ولی کل ما روزی قو ہر کل چی ورکڑی شی دوی تا منها دا دینا من ثمرت میں وی رزقن دا پارا دا خوراک قالو دوی بوائی حادل لذی دا حغدی روزق نا چرا کڑی شوی مونتا من قبلو دا دینا مخ کے و اوتو اوور بکڑی شی بیہی دا رزق متشابہن یو شانتے و لہم او دوی دا پارا فی ہا پا دے جنت کے ازواج متحرا بی بیانی بی پاکی کڑی شوی و هم فی ہا خالدون او دوی با پا دے جنت کے ہمیشی اللہ دے ورطا مونتا اول نبوزی ان اللہ بے شک اللہ لا یستحی باک نہ کئی پرواہ نہ کئی ان یضرب مثلا دا چھ بیان کیو مثال ما بعودتن آغا چھ ماشدہ
مچر دے فما فوقها یا برد دینا پکم والی کے فاما الذین آمنوا پس هغا کسان چغی ایمان راوڑے دے فیعلمونا اغی پویگی یعنی عقید ساتی انہو الحق من ربهم چه دا مثال یا دا قرآن حق دے دا دوی درب دا طرفنا و اما الذین کفروا و اغا کسان چه کفر کڑے دے فیقولونا وائی مادا اراد اللہ سے ارادا کڑی دا اللہ پاک بہادا مثلا و بیان اولو دا دے مثال سرا یا پا دے مثال سرا یضل به کثیرا گمراہ کئی پا دے سرا دیرو خلق لرا و یهدی به کثیرا او خودن کئی ہدایت ور کئی بھی پا دے مثال سرا کثیرن دیرو خلق لرا و ما یضل به او نہ گمراہ کئی پا دے سرا پا دے مثال سرا الا الفاسقین مگر نا فرمان لرا دا فاسقان نا فرمان سوک دی الذین دا فاسقان اغا کسان دی ینقضون عہد اللہ چھ ما تئی وعدے دا اللہ وعدہ دا توحید یا ما تئی حکمنا دا اللہ من بعد میثاقہ ورست دا مضبوط والینا ویقطعون او کٹ کئی ما امر اللہ به حکم دا اللہ حقا چھ اللہ حکم کرے دے پاغے سرا ایو صلا دا چھ جخت کرے شی پی وست کرے شی ویفسدون او دوی فساد کئی فی الارض پا دنیا کے پزمکا کے اولائکا دا خلق هم الخاسرون دوی دی پورا تاوانیان کیف تکفرون باللہ سرنگ با کفر کوئی تاسو پا اللہ باندے وکنتم امواتن حال دادی چھوئی تاسو مڑو فا احیاکم اللہ جوندی کڑے تاسو یعنی پیدا کڑے ثم یمیتکم بیا بمڑکی تاسو لرا پخپل وقت باندے ثم یحییکم بیا برا جوندی کی تاسو پا ورزی دا قیامت باندے ثم الیہ ترجعون بیا بدغی اللہ طرف تاراو گرزو لے شے واپس کڑے شے هو الذی اللہ غزاد دے خلق لکم چھ پیدا کڑی دی تاسو دا پارا ما فی الارض اغس چھ پزمک کی دی جمیعن غنڈ ثم مستوا بیا ارادہ اکڑلا الی السمای آسمان طرف تا فسواہن پس برابر اکڑل سبع سماوات و آسماننا و هو بکل شیئن علیم او اللہ رب العزت پہر یوشیز باندے پوہ دے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ وَكَلَا چِوِ الْرَبْسْتَ لِلْمَلَائِكَةِ فَرِشْتُوْتَا اِنِّي جَائِلٌ يَقِنًا زَوْ پَيْدَا كَوْنْكَ يَمْ گَرْزَ اُنْكَ يَمْ فِي الْأَرْضِ پَزْمَكَ كَي خَلِیفَةً فیصلہ کَوْنْكَ خَلِیفَةً خَلِیفَا خَلِیفَةً حُکْمْرَانَ قَالُوا وَلْدِ فَرِشْتُو اَتَجْعَلُ فِيهَا يَتَ گَرْزَ پَدِزْمَكَ كَي مَنْ هَغَ سُوْكَ یفسدو فی ها چه فساد بکی پدیز مکہ کے ویسف قدما او تو یہی ببینے ونحنو او منگا نسبحو تسبیح بیانو بحمدکا فصفت ستا سرا ونقدسو لکو او منگا زان ساتو دا گنانا دا وجی دا یرستانا یا ونقدسو لکو او یادو تالرا پپا کئی سرا قال اول اللہ رب العزت انی آلم و یقیناً زپوئے گما ما لا تعلمون پا غسچ تاسو پی نپوئے گئے وعلما اوے خودل آدم آدم علیہ السلام تا الاسماء سونامی کلہا دہر ضروری شیزو ثم عرضہم بیائے پیش کرل علی الملائکت پا فرشتو باندے فقالا پس اول اللہ انبیونی خبر را کہ ما تاب اسماء ها اولائے پنمونو او فائدو ددو شیزنو ان کنتم صادقین کئی تاسو صحیح خبر کون کی قالو ویل دے فرشتو سبحانکا یا اللہ پاکی دتا لرا لا علم لنا اس علم نشت ممتا الا ما علمتنا مگر ها غیلم چتارا کڑے دمتا انکا بے شکتو انت العلیم الحکیم تا علم والا او حکمت والے قال اول اللہ رب العزت یا آدم اے آدم علیہ السلام انبئہم بیان کا دویتا بے اسمائہم نمناد دیشی زنو فلما پسر کلا انبئہم چے بیان اکڑل دویتا بے اسمائہم نمناد دیشی زنو او اثرات داغو تاثیر داغو قال اول اللہ رب العزت علم اقل لکم آیمانو ویلی تاسوتا انی آلمو چیز پوئے گما غیب السماوات والارد پپٹو شیزنو دا آسمانو نو اوزمکے
وَأَعْلَمُ أَوْزَ پُوِيْغَمَا مَا تُبُدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ پاغسه چه تاسو اخکاره کوئے او پاغسه چه تاسو پتوئے وَإِذُ قُلْنَا وَكَلَا چِوِ الْمُنْغَا لِلْمَلَائِكَةِ فَرِشْتُوْتَا اس جدو سجدو کے لِآدَمَا آدم علیہ السلام تا یا پا طرف دا آدم علیہ السلام فَسَجَدُو پَسْ دِي فَرِشْتُو سَجْدَ اُكْرَا إِلَّا إِبْلِيسَا مَگر إِبْلِيس سجدو نکڑلا شیطان سجدو نکڑلا ابا انکار اُكْرَلُو وَسْتَكْبَرَا او تکبر اُكْرَلُو وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ او شو دے دا کافرانونا یا وہ دے دا کافرانونا دے مخکی نسو شو اللہ پہ علم کیو چھے دے با کافر کی گی نو یو سجدے نا شیطان سو اُكْرَو انکار اُكْرَو اللہ رب العزتو قیامت پوری پہ سو اُكْرَو لعنت اُكْرَو او یو سڑے چھے پو ورزی کی پینزم انزو نہ نکی نو دا سمر سجدو نا انکاری شولو نو پا دا باندے با سمر لوی لعنتی شیطان یو سجدہ نا دا گڑی لعنتی شو خبر تا مغد دے کنا او یو سڑے جماعت پی جنیم نا منز نکی فرض منزل نرازی روجہ نساتی نو پدہ باندے بدا اللہ سمر لئی لعنت بھی اللہ دے زمان پا حال رحمو کی اگر کا ترکو انکار کے فرق شتا دے گو رہی جی وَقُلْنَا هُوَ الْمُنْغَا يَا آدَمُ اے آدم علیہ السلام اسکن اسے گا انتت وزوجک الجنتا او بی بستا پدے جنت کے وَقُلَا او دوارا خرے منہا ددینا رغدن فراخا حیثو شیطو مادکم طرف نچتا سخخی وَلَا تَقْرَبَا وَمَنِزْ دِكِ گَئِ هَذِي شَجَرَتَ دِهُوَنِتَا فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ او کنشے بدخ پلا درجکم انکونا دکمے کنکونا فَازَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ بس اوخو یول دوی دوارو لرا شیطانو انہا پا وجد دیونی فا اخرجہما پس راوی استل دوی دوارا مما دا غزینا کانا فیہی چیو دوی پاغی کے وقلنا اوی المنگا احبیطو زی بعضو کم بازی دستا سنا لی بازن دا پارا دا بازو ادو فن دشمنان دی ولکم اتاسو دا پارا فی الارض پزمکا کے مستقرن زید وسیدو دی ومتاون الہین او سکدا فائدہ دا تر یو وقت پورے تر مرگ پورے فتلقا پس از دکڑلی آدمو آدم علیہ السلام من ربی ہی دخبل پروردگارنا کلماتن یو سو کلمے فتاب علیہ انو اللہ مہربانی اکڑ پد باندے انہو بیشک دا اللہ ہوا التواب الرحیم دیر توبہ قبلوں کے او مہربان دے دیر مہربانی کون کے او مہربان دے اللہ دے پا مونگ باندے مہربان شی او اللہ دے مونگ تا ہم رشتینی توبے توفیق پدے رمضان کی نصیب کی دا گناہ انہوں نے قلنا اوہ المنگا احبیتو زی من حد دی زینا جمیعا غنڈ فا اما یعتی انکم نکراشی تاسو تامینی زماد طرفنا حدن ہدایت فمن تبیع حدایا چاچ تابیداری اکڑا زماد ہدایت فلا خوفن علیہم نبیر پدوی باندے ولا هم یحزنون او نبدوی غم جنشی والذین وغا کسان کفرو چیغی کفر کردے دے وکذبو بی آیاتنا او دروغ جنتی اکڑی دا زمان دا آیتنو اولائک اللہ فرمائی دغا خلق اصحاب النار دوزخیان دی ہم فیہا خالدون دوی با پدی دوزخ کے ہمیشی یا بنی اسرائیل ذکرو اے بنی اسرائیل یاد کہے نعمتی اللتی نعمت زماہ غا انعمتو علیکم چما انعام کڑے دے پتا سو باندے و اوفو او پورا والے و کہے بے عہدی زما پو وادو باندے یعنی زما حکمنا پورا کہے اوفے بے عہدکم زب پورا والے وکم دستاسو پو وادو باندے یعنی جنت تم بداخل کما و ایای فرہبون او خاص ما نویرے گے پا منلو دا احکاماتو کی یعنی زما حکمنا اومنے حکمنا سرکشی مکوے و آمینو او ایمان روڑے بی ما پا کتاب باندے مراد تینا قرآن دے انزل تو چھ ما نازل کڑے دے مصدقن تصدیق کون کہ دے لما ماکم دا غس چستاسو سردی ولا تکونو او مکے گئے تاسو اول کافرم بھی اول کفر کون کی پدے باندے
اول انکار کون کی ددینا ولا تشترو او ما اخلے بے آیاتی زما پایتن باندے سمنن قلیلا مال لگ پیسے لگے و ای آیا فتقون او خاص مانا ویرے گئے و بچ کے دلو کے دا حرامنا حرامنا زانو ساتے مانا ویرے گئے ولا تلبسوا الحق بالباطل او مگڑ وڑ کوئے حق لرا دا باطل سرا مگڑ وڑ کوئے حق لرا بالباطل دا باطل سرا و تکتم الحق و تاسو پٹوئے حق لرا و انتم تعلمون او تاسو خپوئے گئے و اقیم الصلاة یعنی تاسو خپوئے گئے چدا حق پٹول خکار ندی او دا دی انجام خو ندی و اقیم الصلاة و کوئے منزو وآتوا الزکاة ورکوا الزکاة ورکوا مع الراکعین رکو کے در رکو کو ان کو سرا اتأمرون الناس آیتاسو حکم کوئے خلق تا بالبر پنے کئی سرا وتنسون انفسکم او تاسو ہیر کڑی دی خپل زانونا حال دادا چے تاسو ہیر کڑی دی خپل زانونا یعنی چے بلتا نیکی حکم کئے نخپل ہم نیکی کوا دا مطلب دے وانتم تتلون الكتاب او حال دادی چی تاسو آئے کتاب لولے کتاب تلاوت دا کتاب کوئے افلا تعقلون ولے تاسو دا عقل نکار نالے وستعینو مدد غاڑے دا اللہ نا بی صبر و صلاة پا صبر و پمانز سرا و انہا و یقینن دا خصلت دا عادت دا صبر و دا مانزو لکبیرتن خامخا گران کار دے اللہ مگر ندے گران للخاشعین پا خشو کون کو باندے پا یریدن کو باندے دا یریدن کی سوگ دی دا اللہ نام الذین آغا کسان یظنونا چی یقین ساتی انہم ملاقو ربهم چی یقین اندوی ملاوی دن کی دی دخبل رب سرام و انہم الیہ راجعون او یقین اندوی دغی اللہ رب العزت رفتا واپس کی دن کی دی دا آیت دلیل دے پا دی خبر باندے چی دا اللہ دا ملاقات او دا قیامت استحضار کول سوچ او فکر کول پدے سرا دا اللہ یرا او خشوع او خضوع حاصلی گی اللہ دے عمل توفیق نصیب کی باقی انشاءاللہ ماز دے گھر نہ بات ربنا آتنا فی الدنیا حسنا برحمت اللہ دے چولو کے ناس تلقنو بکی